لکه مشرک نینو د پیر بابا نه څه غواړې لکه مشرک نه نو د پیر بابا نه څه غواړې پکار وي د الله نه ولي نه غواړې الله نه ولي نه غواړې مانم کی ولی بو بزرگو نیک انسان بو مانم چې د خدای رسول په سما لار روان بو بالکل مانا ما چې و بو محبوب د پاک سبحان بو عالم قرآن بو عوامل قرآن بو خدای خونو بیا تی سپکوما عقیده غواړي لکه مشرک نینو د پیر بابا نه څه غواړي ماشاءالله تبو لادي یو بابا ویوادو لادي بل بابا تبو لادي یو بابا لادي نیولې د دانو د پار بل بابا اوره او دومره احترام دی چرته نکړو د خپل بابا بیا وای پپنا نہیں مقدمه کې میټي مل بابا کلتی اولاد غواړي یو کلتی واده غواړي لکه مشرک نینو د پیر بابا نه څه غواړي خدای ها څوک چې دا قبرونو نه څه غواړي مسلمان نه دی او هچا پدې باندې لوستلې قرآن نه دی او هپا وینا د محمد آخر زمان نه دی شرک نه کا توبه نکړي صاحب ایمان نه دی هر سره برورا دا عمل په وسیله غواړي د مشرک نینو د پیر بابا نه څه غواړي خدای حاجت روا گنا خدای مشکل کشا گنا بل څوک مسیحا نشتا یو خدای مسیحا گنا یو قرآن او بل حدیث دواړه رهنما گنا نم زما صابر دا ګرته غره می وینا گنا بشک غره وینا دي د بابا جی ژوند کدي تمام د پیغمبر په طریقه غواړي تکه مشرک نینو د پیر بابا نه څه غواړي بابا جی الله دې په عمر کې برکت واچو ګوره زموږ دغسې مشران هم شته الحمدلله دغسې مشران دې الله ژوندي ساتي دومره زبردست الفاظ یې راجمع کړي په دغې نظم کې دومره ناشنا الفاظ یې راجمع کړي دي چې زه غواړم چې دې بابا ته زه څومره دعاګانې وکړم دا به کمه وي د ډېر لوی انعام او د ډېر لوی اکرام قابل دی دغه بابا الله دې عزت نصیب کړي او عمر کې دې الله نور هم برکت واچوي ګوره مونږ او تاسو عقیدې دومره خرابې شوي دي زمونږ او ستاسو ایمانونه دومره کمزوري شوي دي چې کم ذات دغه بابا او دغه زیارت او دغه ولی پیدا کړی دی د هغې ذات نه مونږ نه غواړو بیا هم زمونږ عقیده دومره تباه شوې ده چې مونږ دغې ولیانو پسې او دغې باباګانو ګوره دا ځان ته د الله ولیان او الله ته مقربین او الله ته خوښ خلک وو خو ګوره دا بابا وایي چې خدای نه و ام بنده و ام محتاجه و هغه اوس هم په دې قبر کې محتاجه پروت دی ته چې څه غواړې ګوره که مونږ باندې دانې راوخیږي یو زیارت او یو بابا پسې ګرځو که اولاد غواړو نو د بل بابا پسې ګرځو که زوی غواړو نو د بل بابا پسې ګرځو که تبه راباندې راشي نو د بل بابا پسې ګرځو دا زموږ او ستاسو د ایمان حال دی دا بابا څومره ناشنا الفاظ راجمع کړي دي یقینا ډېرې قیمتي خبرې کړي دي زموږ او ستاسو ایمانونه زموږ او ستاسو عقیدې تباه شوې رسول الله مبارک صحابه کرام بو ابو هريره رضی الله عنه په خېټه باندې درد راغی رسول الله مبارک ته وایي یا رسول الله په خېټه باندې مې درد راغی رسول الله مبارک ورته وایي پاس اودس وکړه 2 رکعته مونځ وکړه صحابه کرامو ته به تکلیف راغی مونځ به وکړو په مونځ باندې به خپل حاجتونه پوره کول په مونځ باندې به خپل ضرورتونه پوره کول الله طرف ته به متوجه شو دا د هغې ایمانونه د هغې عقیدې وي یقین وکړئ باران به نه کېدو د باران دپاره به الله ته متوجه شو مونځ به وکړو 2 رکعته تر دې پورې چې په سفر به روانو سورلۍ به ورته مړه شوه اس خر به ورته مړ شو 2 رکعته مونځ به وکړو هغه اس خر به ورته الله را ژوندی کړو نن چې زموږ ستاسو حاجتونه ضرورتونه نه پوره کېږي زموږ ستاسو عقیدې زموږ ستاسو ایمانونه دا تباه شوي دي زموږ ستاسو سوچونه زموږ ستاسو نظریې مکمل تباه دي موږ په زیارتونو پسې په میلیونو سفرونه کوو غټې کرایانې ورپسې خرابوو خو موږ او تاسو چې آسان عمل دی 2 رکعته مونځ او 10 ځانه کوو تاسو یقین وکئ تاسو خپل عقیده خپل ایمان مضبوط کئ په الله باندې په 2 رکعته مونځ باندې ته ګوره چې ستا حاجتونه او ضرورتونه الله جل شانه څنګه پوره کوي
په پیرانو باباګانو پسې ګرځو خو دا نه کوو چې په خپله په تنهایي کې الله ته ودرېږو 2 رکعته مونځ وکړو د الله نه یې وغواړو دا پیران دا زیارتونه دا باباګان دا یقین وکوئ دا هیڅ هم نشي کولی څه چې کوي دا الله کوي الهم مع الله څه چې کوي دا به الله کوي دا یاد وساتئ نو الله دې زموږ ستاسو ایمانونه زموږ ستاسو عقیدې دې د الله مضبوطې کړي او د دې زیارتونو نه د دې باباګانو نه د دې پیرانو نه د دې نه هیڅ هم نه کېږي څه چې کېږي دا د الله نه کېږي الله دې زموږ ستاسو ایمانونه مضبوط کړي دغه پیغام د خپلو زنانو سره د خپلو کورنیو سره د خپلو ملګرو سره ضرور شریک کړئ یقین وکړئ زموږ ستاسو زنانه نن دا ډېرې په بل طرف باندې روانې دي ډېرې په بل طرف باندې روانې دي الله دې ورته هدایت نصیب کړي